مینوالو یو نظم به تاسو ته وړاندې کوم او دا به زه باسط خان ته ډالۍ کوم په بو کې ژوند کوي زموږ خو مینوال دی باسط خان دا به تاسو ته ډالۍ کوم وایي دا بې پایانه مستي دا د مستۍ سمندر په دغه یو څاڅکي کې مالکه څنګه ځای شو د جهنم غرغنډې تړم اوبو کې بلې یو ارمانجنه تنده د مړو اوبو په شونډو څو زورورې چپې په دې یوه څړیکه کې دا د هوس حادثې او بیا په چونګ خاوره کې د خاورې څه همت دی چې دې قیامت ته ودري د صبر څومره ساده چې دې وحشت ته ودري نیکۍ کې څومره زور دی چې دا بلا ونیسي ثواب کې څومره زور دی چې دا ګناه ونیسي د استحکام برجونه یو څاڅکي وبهول ستا د تقوا ګلونه دې تندې اترس کول ډېر مقدس روحونه دې دوزخ وسوځول ډېر بې همته غرونه دې سړکي وکړنګول د ذات خودداره هستي په بې خدۍ ډوبه ده د تشخص فیصله لا په مستۍ ډوبه ده خدایا د صبر زنځیر چې ورته نه ټینګېږي چې د ثواب پیمانې هم ورته نه ودرېږي دومره لذت ګناه ته تا ورکولو ولې تا د مستۍ په کور کې هوس ساتلو ولې حسن دې ولې ورکړو چې تروړل ګناه ده مستی دې ولې ورکړه چې کول ګناه ده چې جهنم دې راکړو نو سړوم به یې نه چې د جذبه راکړي سینګاروم به یې نه یا د کمزوري وجود صبر ته توان راکا یا د هوس لمبو ته د مرګ سامان راکا یا د شهوت د احساس نه خپل سرور واخله یا د هوس د جذبې نه خپل شعور واخله دې مستانه جنون ته دومره بېوسه وجود دې قهرجن سیلاب ته دومره بې زوره خاوره د صبر تنګ زندان کې دا بلا نه بندېږي د یو ثواب سینه کې دا ګناه نه ځایږي زما د هوش په اوږو د بې خدۍ خاپیري چې په مستۍ کې راشي ورته په ما کې ګناه پیغله شي ما لمسوي زه د ثواب په تکل زم خو د جوش تنده مې د چا تر څنګه بوځي ما کړي یو جام ته مجبور په مستانه غېږه کې ما کړي یو جام ته مجبور په مستانه غېږه کې چې سا مې شنه خوله شي د جل په سپوره خوله مې جام د کوکۍ ولګي نو زه ځان وپېژنم او جهان وپېژنم په رپېدو ستا تر جوماته راشم او تا نه سوال وکړمه چې د مستی هم راکا او ورته صبر هم دی نو ای رحیمه خدایا په ځان خو جبر هم دی یا د دې مستې جذبې د هوس زور واخله یا د وجود په خاوره بل شوی اور واخله یا اوږې تږې احساس په خوند د یار موړ کا یا په دې مست اوبو اور د هوس سوړ کا په ځان هم جبر کول ته وایې دا ظالم دی بیا د مستۍ خالقه منظر پسه مجرم دی ډېره مننه چې ډېره مهرباني چې